ښاغلی د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد ډیر ښه لګیا دی. نوموړي خپل اکثریت ژمنې په وفاداری سره ترسره کړي. تازه یو ځل بیا د تیر نظام د سرتیرو مهمې او سترې ټاکنې ترسره کړي او د تیر نظام سرتیری په لوړو بستونو ګمارلي. دا چې ملا یعقوب کوم سرتیری وګمارل، په دې اړه عام ولس او نور پخواني چارواکي څه وایي، بشپړ جزئیات راسره همدغه روانه ویډیو کې وګورئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس چینل ته ښه راغلاست. ملا یعقوب د رنګ سوي ملي پوځ دوه روغتیایي چارواکي پر دندو وګمارل. د طالبانو د دفاع وزارت په یوه اعلامیه کې راغلي چې طالب دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد د رنګ سوي ملي پوځ دوه روغتیایي چارواکي پر مهمو دندو وګمارلي. د اعلامیه له مخې په دې ګمارونو کې برید جنرال عبدالولي احمدزی، د صحه قمندانۍ د سرپرست مرستیال او ډګروال ډاکټر یمان اجرابي، د یادې قمندانۍ د پلان او پالیسۍ سرپرست مرستیال ګمارل سوي دي. د طالبانو د دفاع وزارت په دې اعلامیه کې راغلي چې دواړه نوي ګمارل سوي پوځي روغتیایي چارواکي مخکني او مشهور کادرونه دي. په ټولنیزو رسنیو کې یو شمیر کسانو د داسې ګمارونو هرکلی کړی او ویلي چې طالبان باید د حکومت دروازې د هیواد د ټولو کادرونو پر مخ خلاصې او د واک انحصار پای ته ورسوي. بلخوا ملا یعقوب مجاهد په بشپړ ډول د پخواني پوځ سرتیرو ته ډاډ ورکړی چې داسې زیات شمیر د پخواني پوځ وړ شخصیتونه به په خپلو لیکو کې په مهمو دندو وټاکي. د پخواني پوځ سرتیرو د ملا یعقوب د دغه څرګندونو هرکلی کړی او بیا ځلې خپل هیواد ته یې د راګرځېدلو ژمنې کړي. همدارنګه نوموړو سرتیرو هیله وښوده چې لا دې هم د ملا یعقوب مجاهد په شان هیواد او اسلام ته ژمن کسان په اسلامي امارت کې زیات سي. قدرمنو لیدونکو، ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخري شیبه وکتل. د لا زیاتو او په زړه پورې جالبو خبرونو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.